Pasă la da. Când ăștia asta pădă zmâng mușor gulbădin, uțun tău alare, au intihabini șanii rirada, au agăveli ce cea mală uțra cu, agăle bază gătii gătii cerchi o alma, de urazii bă lăs la sandi acei, au gătii gătii uzii bă alma, de urazii bă pinză pinză kilu șu dăcăi, da puri gătă hrână ne, da bă lăs năcăma, au tăs pisa lău găi tăs cea lău uțur ca vai. Băs bine cum mă tăs urte. Băs nu urga pole, ha, mâng ți bă uțur ca vai rirăxii. Unde te uiți la mai ram le la uzi au cerki da ori chata chilman rodi sa ina ca. Au cana. Au cana. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ba gulba ali uton da wala re gazal ni intikhabi nishan da. Cha cha mung le uton ra ko inshallah chilman sa rek pe to ro inshallah dise ke bijli system gas system da arche pe to ko khas tas mung le uton ra kai. Namara bas mung ata sim. Ben kol bas mung gulba ali se. دې سره ډېر ښې خبرې سړک مسله هم ته حل کړم او که د هسپتالونو مسلې دا هم له حل کړم بالکل هو که نه بجلی راځي هغه یوه ګنټه راځي هغه کې دوه منټه بجلی زه په منډه لاړم تاسو اوس هم خبر راځي اوټوره شو ورو شو ورشئ نه مړه ورشئ اوټوره شو ورو شو راځئ چې ورشو دوټونه یو اعلان وری ګازرې 5000 اوټ سره وګټل ګلبدین او سلاکا سلاکا خدای مو خیر کې بلې پیارې لې مې وګټې السلام علیکم وټونه مبارک زما د دې ملي چې تاسو وټونه غټای او دا ما د چلمان مبارک ما دا درها ساوړې دي چلمان رو ډیر زیات خراب تا تاسو خپل ملي ملي دلې دي ان شاء الله تاسو زما دا امید چې تاسو چلمان رو صحیح کوي ان شاء الله زما چې کړ سر درها جمع کا السلام علیکم ګلوالی سه زما دا ډیر ډیر امید ګلوالی سه با وټونه غټي زما دا امید چې چلمان کې بجلی ده ورس کی او ټیم راځي هغه دو منټه راځي موږ دا دا ما درخواست اورې چې موږ دا بجلی سیستم صحیح ان شاء الله صحیح وکړو ما ذکر سره درخواست جمع کا السلام علیکم السلام علیکم موږ یو درخواست اورې هسپتال نشته او ډاکټران پکې نشته یو درخواست یو هسپتال دی هم په نشي صاحب دی ان شاء الله چې جوړ مکو ما ذکر سره درخواست جمع کا ډیر مننه دا چې ځان ته وامه یو د سکول دغه دی یو د بجلۍ دغه دی یو د سړک دی دې کې زما غونډه زندګي صحیح شي مړه کټي او درخواست راکړه والا دې کومه کلمه ګر کپلې اوټرا کاو الله کوي و مې شو شو ابول بدین نو ټونه ورکړي چې شي یې سره کار کوي شو نو کارون کرازي ورزو ګلبدین څه مکه یو مې شوشه نه دي هسپتال کار وکړه نه دي سړک کار وکړه نه دي بجلی کار وکړه چې څنګه چللې دا خاص نو خدای شو ولې دي نه مړه نه ما نه څه